مرګر اوس پلار باندې تلم په دې روډ باندې دا پیشو دل کې مړ پتا وا سیټ تمه کړه خو دا ګوره چې دا بل پیشو ورته ناشته ده ډېره خپه ده دا ټیم کې شپه ده تاسو ګوره دا خاریه زید یو ده پیشو د څومره خپه نه سره ده بل پیشو مړه ده زه اگر ډریورانو حضرت دا ریکوست کوم او مینت ورته کوم چې برای مهرباني چې کله په دې روډ باندې زی لګ دې پیشو ته دې ځناور ته چونکی دا یو سا وستون کې ځناور دې سا اخلي نو مهرباني کوي چې له خیال کوي په ډریمنګ لګ په مزه کوي دا تاسو ته یو معمولی خبره ښکاري خو دا داسې شو چې تاسو د چا وجود مړ کو تاسو انسان دې که ځناور دې سا اغوستون کې ځناور دې خو تاسو د وجې نه دا مړ شو او بیا دلته کې تاسو په دې روډ په منځ باندې دا پرېږدي نو دا یو ډیره بده او ډیره یو نامناسبه ډیره عظیمه ګناه ده نو دا اوس وګورئ ملګرو تاسو کتلی شئ چې دا پرته ده په دې ځای کې او دا بل پیشو ورته دا دې ګرځي را ګرځي ډیره خفه ده دا تې زه اوس وړم انشاءالله سیټ ته کومې ګاډي کې وړمه چې دا زه چېرته ښه کما د دې بل پیشو د زړه نه یو الله خبر دی مرګرو تاسو مکمل ویډیو کته دا پیشو ما په دې ځای کې ښه کړه نو برای مهرباني چې څومره ډریوران دي زموږ وروڼه دي پټول ته زه د خبره کوم چې برای مهرباني چې کله خپل ډرایوینګ کوي نو لږ په سوچ سمجھ سره لږ مخکې ګوره صرف انسان ته به خیال نه کوي صرف د پردي ګاډي ته به خیال نه کوي دا ځناور هم چې کوم دي سا اخلي سا غستون کې ځناور دي نو برای مهرباني لږ خیال کوي او دغه ډریور استاد جی ما راوسته لدی جدي کی گاډي مې ور پس راوست چې کده په بيدو به پاس شهر کې برتا وال ته کې دغه خور زم نو خور مور نه وا ما سپیشل گاډیو کو خور استاد جی له جدي کی پیسې را نه وانه غسته چې د پښو یو کته ویډیو کته د کوم د استاد جی سره مله او ما په بد نه منو ویډیو السلام علیکم استاد جی وعلیکم السلام پیسې سر کې برابر الحمدلله استاد جی ته چې ما دا گاډي راوستستا تم ما ته سر په 100 روپیه خبر وکړه سل درهم باندې لکه پاکستاني 4,500 روپے شو بالکل صحیح تا دا پښو ما چې راکړه دا ویډیو را لوم ته پخپل باندې وکړه نو تا دا مانه 100 روپے واغستې بس خو ما خو سل روپے در سره کړی و کنه الله دې رضا دې پر خو مو چې چلو بس پر کدا کنه 100 وګټ کنه 100 وګټ کنه سل روپے باندې بالکل بس استاد وی چې ما ته 1 روپے مانه استاد الله دې رضا دې پر دې ډریورانو ته پکې سوي ورند پر ادا وی کنا چهار ته شیخ ونات پی پروډ باندې احترام می پکار دغه بالکل بالکل الله دا سی وی چې دار سب احترام کې پروډ پټرینګ باندې بالکل بالکل بس بس دیوران حضرات ته زمه چې دا استاد بخپل ډریور دي تاسو ته یو میسج درکو په دې باندې عملو کې او خوشاله باد شي استاد جی ډیر مننه بیا خمر ګرو دی استاد جی خبرې هم تاسو ورې دي نو مهرباني وکړئ په دې خبرو باندې عملو کې په دې ویډیو باندې موږ تاسو صرف دا خل نه چې موږ یو ډیر ښکار وکړو دا موږ تاسو ته میسج درکو تاسو ته یو خلار خیو برای مهرباني په دې باندې تاسو عمل وکړئ او مرګرو په بل ویډیو کې ان شاء الله راځو کو چینل چانل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ مزید بل ویډیو کې راځو ان شاء الله غپ شپ لګو بلوی الله مسپارم